کړی دی. د بیا رغونې چټک بهیر پکتیا کې د لس میلیون افغانیو په لګښت د جوی بغل دوه نیم کیلومتره کانال چې زرګونه جریبه کرنیز ځمکه خړوبوي د چارو پرانیستی د پکتیا ولایتي چارواکو او د سیمې اوسیدونکو لخوا ترسره شوه. مسؤولین د سیمې له خلکو غوښتنه کوي چې د پروژې په ساتنه او ښه رغونه کې دې ورسره همکاري وکړي. او مسلې په ټول اف او نړیوالې درې په غاړه باندې اغوستې دي چې د دې تقریبا ټولې 2450 متره پخوا شوی دي چې د دې د رغولو چارې نوي سره ساختماني شرکت ترسره کوي او چې د تطبیق وروسته به تقریبا 2000 هکتاره ځمکه خړوب شي او تقریبا د نیم زرو پورې کورنۍ په مستقیم او غیر مستقیم ډول له دې څخه مستفید کیږي. اوبه مو نه ضایع کیږي په لار کې کروندګر او دهقان ته به کامل اوبه پوره رسیږي او ستونزه به نه وي کې په کم اوبه به د مایو ته ډېر مځکې ډېر حاصلات هغه ترې اخیستی شو. له ولسونو مو غوښتنه دا ده، سپینګیرو مو غوښتنه دا ده چې د دې پروژې په تطبیق کې ښه همکاري راسره وکړي. دغه کانال د پکتیا په بلادي سیمه کې د پکتیا کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ ریاست په همکارۍ د اف ا او موسسې په مالي لګښت جوړیږي. د سیمې اوسیدونکي د یاد کانال په جوړېدو خوښ دي او غوښتنه کوي چې د کانال پاتې برخه دې هم ورغول شي. مخکې دلته موږ په درې څلور ساعتو کې موږ ته اوبه نه رسېدې، اوس انشاءالله چې دا اوس څه کار به هم لنډ شي، خو که خدای وکړي او مشران وکړي چې دا موږ ته مخته ویاله پخه کړي نو موږ به ډېر سهولت کې شو او اوبه به هم ښه پریمانه شي، حاصلات به هم ښه شي. انشاءالله ښه پروژه ده. موږ دې پروژې ته ډېر خوشحاله یو چې دا پروژه کار لږ چټک شي او زر جوړه شي، ښه جوړه شي، په صحیح اساسي سیستم سره جوړه شي. مسؤولین وایي دغه پروژه لس میاشتې وخت نیسي او شاوخوا 2000 بیروزګار کسانو ته به پکې په مستقیم او غیر مستقیم ډول د کار زمینه برابره شي.